بسم الله الرحمن الرحيم شروع پنا ما در رب ذو الجلال چه بہوں کے مہربان دے قدر مند امتیاز کمر ما موجود ما اسوات لا کدا ملم جبا اسو کتی شی ورا شروع دا وسم سنو پال چه کم دینو دا جاری دے غرونا تازو تخکاری غرونا چې کم دینو سپین سادر یا چوره ده غور چې کم دی وسم تاسو ګور انداز نو پال جوړو ده هر چا پیر تاسو سوات علاقه ده ملم جبا سنو پال وسم شورو ده تاسو تخکاری په دې سکرین باندې غرونو ته کتا سو ګورئ نو سپین سادر یعنی مکمل غرونه سپین دي وورې دي دا غرونه راته مخې ما بل تاسو ګورئ نو موسم یخ دی چې کوم میلمانه دي چکر له راځي سوات علاقو ته چې تاسو ګورئ نو د هر ځای میلمانه دي پکې د پنجاب پکې دي د کراچۍ نه دي سوات علاقه ده ملم جبا مازیګری ټیم دی خبرو روز کنه دا تاسو ته تازه خیمه ملم جبا ده سنوپال شروع دی بلو که تاسو ګورئ نو په ډیر تعداد باندې چې کوم سیاح دي چکر واله دي نو اغی راضی بلو د سیکورټی حوالے سره چې کوم تاسو وګورئ نو ماشاءالله الحمدلله سوات علاقه خو پوره من علاقه ده سلام پیسټو ڈی پی او سوات ته ڈی آئی جی ملکن ڈیویژن سجاد خان ته ډیر ښکلی امن دی بس د دې یو اندازې نه پته لګي چې کوم سیاح دي نو په ګران شمیر باندې سوات ته را روان دي ډیر یخ موسم دی کم ملګری چې دا ویډیو ګورئ نو مهرباني وکړئ مخکې شیر کوئ ویډیو مخکې شیر کوئ چې کوم مسافرونه دي یا هغه ملګري کوم چې ملم جبې ته نه راغلي نو دا ویډیو سپیشل د هغې دپاره یو تحفه ده سړځۍ والې ما ډېر ساړه دي د خولو چې کوم ده نو د سړځۍ نه راغونډېږي نه ستاسو دپاره سپیشل دا ویډیو سوات علاقه ملم جبا مازیګر ټیم دی سنوپال شروع دی اسمان نه اوره راورېږي کوم ملګري چې ویډیو ګوري نو مهرباني وکړئ مخکې شیر کوئ نو سوات علاقه ده ملم جبا یخ موسم دی اور شروع دی اوس هم سنوپال جاری دی مازیګری ټیم دی موجود ما ملم جبا کې کوم ملګري چې سوات ته او ملم جبې ته نه دي راغلي نو دا سپیشل ویډیو د هغه ملګرو دپاره یو تحفه مسافرو د پاره کوم چې د ملک نه بهر دي دا ملم جبا ده تاسو ګورئ سنوپال شروع دی سکرین باندې خو ډېر نه ښکاري
وسوم لا جوورا شورو دا ویڈیو ما کے منجرو سے یار کیا وے ير پجران ویڈیو رسر ما کے شیئر کیا وے کاری سوات على كذا ملام جابا هل تنزل سوات على كذا مدام جابا نا تاسو وینې چې کوم غرونه دي غیر چا پیرا نو هغه سپین سادر ویره وی غرونه سپین سادر یې چولې دي نو دا هغه سپین سادر دي اور دي غرونه پټ کړی دي او سپین رنگ ور کړی دی اوس هم نو پال شروع دی بالکل برا نو سې اوس یې نشته دی درې دی په یارتا ها عارف لاي ادرا سوات على كذا ملام جابا جير شابيرا كتا سوغوري نو اور دی اورنا پټ دی سنو پال شورو دی